تلویزیون ډیرو قدرمن لیدونکو سلام. د چهارشنبه خونړی برید له ځان سره چې څومره د سر زیان لره تر دې څو چنده زیات مالی زیانونه هم په دغه سیمه کې اړولې دي. دا برید چې کله رامنځته شو د سیمې شاوخوا ډېرې مهمې ودانۍ او ډېر مهم ځایونه دي چې دغو ټولو ودانیو ته پکې زیان رسېدلی ده. نه یوازې چې د سیمې پورې اړوند ودانیو ته زیان رسېدلی ده، بلکې څو کیلومتره اخوا ته ودانۍ هم زیانمنې شوې دي، شیشې ماتې شوې دي او د شوب ماتېدو په نتیجه کې خلکو ته خلک ټپیان شوي دي او زخمیان شوي هم دي. یو له دغو ودانیو څخه چې د دې برید سره په خوا کې قرار لري هغه د کابل سټار 15 ستوریز هوټل ده. دا هوټل معمولا د بهرنیانو د اوسېدلو لپاره، چون دا ساحه ډېره امنه او ډیپلوماټیکه ساحه ده، دلته بهرنیان معمولا ډېر پکې اوسېږي او د افغانستان د خلکو لخوا څخه د بهرنیانو په دې هوټل کې ډېره ښه میلمه پالنه کېږي. په دې هوټل کې دې هوټل ته د مالي زیانونو کچه خورا زیاته ده. وروستي رپورټونه دا وایي چې په ټوله کې په میلیونونو ډالر مالي زیان رسولی ده، اما مشخصا کابل سټار چې د افغانستان او د کابل په کچه باندې تر ټولو لوکس او ښکلی هوټل ده، دې ته پکې ډېر زیان رسېدلی ده. موږ په ننني بحث کې نه یوازې د کابل سټار په مالي زیان باندې خبرې کوو، بلکې په سیمه کې د نورو ودانیو په مالي زیان باندې به خبرې وکړو. او دویمه خبره دا ده چې د پیښې په څرنګوالي باندې به خبرې وکړو، چې دا پیښه څنګه رامنځته شوله، په هغه وخت کې خلکو څه ډول یو احساس لري، څه ډول یو حالت و په دغه سیمه کې چې دا پیښه رامنځته شوله. او تر ټولو مهمه درېیمه خبره دا ده چې دغه مالي زیانونه چې رسېدلي دي، آیا حکومت د مرستې لپاره دغو ارګانونو ته وردانګلي دي، له دوی سره یې د مرستې وعده کړې ده، د دوی باندې یې پوښتنه کړې ده او که یې نه ده کړې، او بالاخره د دغسې خونړیو بریدونو مخنیوی څومره ضرور ده، څومره به د دغسې خونړي بریدونه د دې باعث شي چې خلک خپله سرمایه له افغانستان څخه وباسي. په کابل سټار باندې په کافي اندازه باندې سرمایه ګذاري شوې وله، او که حالت دغسې روان وي، آیا دی اماده دي چې د خپل سرمایه ګذاري ته ادامه ورکړي او که څنګه؟ له ما سره په بحث کې ډېر قدرمن میلمه ښاغلی محمد نذیر حیدري، د کابل سټار هوټل رئیس را سره بحث کړي. میلمه ډېر ښه راغلاست حیدري صاحب، ډېر ښه راغلاست. لومړی خو که دا راته ووایاسئ چې پیښه څنګه رامنځته شوله، که تاسو نه واستئ حداقل هلته خو به ستاسو همکاران ول په هوټل کې، یعنی څه ډول یو حالت و په هغه ورځ باندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه خپله هماغه ورځ شپې تر ناوخته ویښ وم، پس له سهار د مانځه نه خوب راباندې راغی، زه نه وم خپله هوټل کې. خو کله چې دا انفجار دا درزارې وشوي، همدغه غږ د دغه باعث شو چې زه د خوبه جیکسم، پس له 15 دقو پورې زه ما ځان هوټل ته ورسول. بس هلته چې ورسېدم هر خوا کې خرابي و، داسې اله ورځ وه چې د چا خبره د قیامت ورځې. زموږ همکاران هم یو څو کسان په منځ کې لږ ټپیان شوي وو، دا د ښیښو دغه د خاطره، او موج ډېر قوي و، زخته زیات خرابي کړې وه. څه د ویل هم نه ده نو سیمه کې مو جسدونه مو لیدل خلک. زه په بله لاره راغلم، دیخوا کې زخمیانو انتقالېده، مګر ما خپله کوم جسد ونه لیده. زخمیانو انتقال مې ولیده، جسدونو سره رامخته نه شوم. دمکران چې هلته و، د موج په اړه باندې خبره څنګه وله، یعنی څه ډول یو موج و؟ ولا اکثرا زه خو هماغه اول وختو کې ورسېدم، اکثرا خپله دوی دا زموږ همکاران داسې ګنګ سو څه خبره به یې نه شو کولی. حالت یې ډېر خراب، بخصوص دا یو دوه درې کسه زموږ ډېر بد حالت کې و، داسې غیر طبیعي حالت یې درلود، او کوم چا څه وضعیت یې لږ ښه و. دا به یې ویله چې لکه دغه انفجار غوندې مخکې هېڅ چېرته نه و لیدلی او نه یې اورېدلی وه. په دغه ورځ باندې میلمانه ول په هوټل کې بهرنیانو داخله؟ هم بهرني میلمانه و، هم داخلي میلمانه و، همالته هوټل کې میلمانه موجود و. حیدری صاحب، ستاسو باور څه ده چې د کابل سټار هوټل نه بغیر شاخوا چې کومې ودانۍ دي د دې سیمې کې څومره مالي زیان رسېدلی دی، څومره ویجاړه یې رامنځته کړی؟ والله زه چې ګورم دلته دا اکثر مهم ارګانونه و، څه شخصي څه دولتي، مثلا شخصي شفاخانې وي، شخصي بانک و، شخصي هوټلونه و،
اخواته یو شخصی مبل و فرنیچر نمایشگاه هر یو ته خپل واس په حساب باندې زیان رسیدل یو ډیر مهم هم تجارتی ځای هم دیپلوماتیک ساحه او هم سیاسی حیثیت درلود ځکه چې دا د سفارتخانو مینځ کې و نو هر چاته به خپله هماغه وس قدر زیان رسیدلی خود چې زه د خپل طرف نه خبره کوی شم چې مشخصا به ستاسو په هوټل باندې خبرې وکړو څومره زیان رسیدلی دی هوټل مو څه ډول تخریب شوی دی دموږ هوټل خو داسې کاتاسته وایمه څه یو خو د ساختمان خرابی ده او بل دا د شی چې موږ لرو امکانات فسیلیتی او وسایل و ظرفیت د موږ دا د منځه تللی په کوم استاندارد باندې چې موږ دا هوټل اوله جوړ کړی و که بیرته یې وغولو په هماغه استاندارد باندې عیار کړو هم د ساختمان د لحاظه هم د دا نور وسایل و ضروریت د لحاظه د پنځو نه تر شپږ میلیونو ډالرو پورې د موږ ضرورت دی ځکه چې هوټل تقریبا څه چې امکانات د هوټلو شپېته تر اویا فیصده د منځه تللی او تاسې بیا تصویر کې به یې وګورئ که وغواړئ څه شپېته تر اویا فیصده پورې دا د موږ امکانات او فسیلیتي د هوټل د منځه تللی او موږ مجبور یو څه کم لکمه پنځه تر شپږ میلیون ډالر دلته به ته مصرف کړو سرمایه ګذارو کړو چې دا له خیره سره بیرته په پښو ولاړ شي دا تعمیر ستاسو خپل و که په کرایه باندې ونیو تعمیر خپله د کابل ستارو دی ساختمان ته ډېر زیان رسېدلی ده یعنې تاسو بیرته به ساختمان جوړوئ که بس هم ساختمان ته ځکه چې دا خو دیکوریشن ډېر پکې شوی و دیکوریشن ته یې ډېر زیان اړولی خپل سټراکچر ته زیان نه ده اړولی خو د مونږه اصل مصرف چې و ځکه چې دا پنځه ستاره و باید ډېر ښکلی ډېر منظمی دیکوریشن باندې د مونږه ډېر مصرف کړی دیکوریشن بالکل د منځه تللی دا بهرنی دیکوریشن د شیشې او که په داخل کې ملمنځه داخل کې داخل کې او بهرنی ټول د منځه تللی بغیر د هغه دا څه چې د مونږه لوازم دي مثلا کمپلونه تخت بالغت هر شی د الف نه نیولی تریا پورې باید مونږه دا ټول شیان نوی شي او دا ټول پیسې غواړي او په باید څه یو پنځه هوټل په حیثیت باندې بیرته عیار شي د بهرنیان خو له دې حالت سره ډېر نه دي روک دي افغانان متاسفانه په دې وطن کې دا جګړې ده او دا مسایل زیات دي د بهرنیانو احساس په هغه وخت کې څنګه و چې تاسو د پنځلس دقیقې وروسته ورسېدی والله بیچارهګان همالته لاندې سیف روم ته تللی و ځان یې رسولی و سیف روم ته او بس حیران حیران کتل نو هغوی ته خو رښتیا هم څه داسې جالبه خبره وه ایران کتل خو بیا هم یو نیم خلک چې دلته راځي پوهېږي چې دا خبره په افغانستان کې شته دا شیان راپېښېږي د په ټول ټال کې د شاوخوا ودانیو ته هم دغومره تاوان رسېدلی ده د تاسو ټول شاوخوا ودانۍ زه چې ګورم عزیزي بانک ته هم ډېره تاوان ځکته رسېدلی دې خوا ته دا د رایل شفاخانه څه ده د دوی خو قیمتي شیان اصل د هغوی همدا ماشینونه او دستګاه او دغه وي څه هغوی ته هم تر کومه څه زه خبر یمه ډېره تاوان ورته رسېدلی د همدغه خپله ښي او چپ لاس نه څه زه خبر یمه همدغومره خرابي شوی نو اخوا نه لرې دومره زه خبر نه یمه پې څه یو دغه ده موبل فروشي ده نمایشګاه ده غټه نمایشګاه څه هغوی ته څومره زیان رسېدلی زه پرې خبر نه یمه خدا دا خپل همسایگان نه خبرې مې دوی ته نو دلته خو مسلما طبعا به دلته ډېر زیان رسېدلی ځکه دا موجوده سه وچه په دې افغانانو کې هغوی ته بالکل نږدې و بیا هغوی ته بالکل نږدې و دا نمایشګاه د موبل فرنیچر ته هغوی ته بالکل نږدې و دا هغوی به تاوان زښته زیات وي بښنه غواړم اګر چې زموږ د بحث مربوط نه ده دا خبره ما غواړم چې تاسو د یوه عیني شاهد په توګه باندې دغه قضیې راته ووایاسئ د مرګ ژوبلې ارقام همدغومره دي چې په رسنیو کې ویل کېږي یو سل اووه اتیا شهیدان شوي دي تر شپږ سوه زیات یعنې دا خو ډېره د نفوس ساحه وله او ډېر خلک دلته
په کار باندې بوختل یو نیم خبره چې سړی وو کې بیا به زنه غواړم چې سیاسي خبره وکړم خو خدای وو کې چې دا د ما خبره د سي لارې ته لار نه سي چې سیاست ته خو زه خپله نشم منلی دا ارقام زه خپله نشم منلی ځکه چې زه عمل ته وم اول لس دقه پنځه لس دقې ما ته اجازه در نه کړه چې دننه لاړ شم څه شی چې ما په سترګو وکتل کوم زخمیان چې ما ولیده چې د هماغه ساحې نه ایستله زه خپله خو نشم منلی نو تاسو وایئ چې کم دي که زیات دي نه نه د ارقامو نه څه دوی ویلي زه به وایم څه زیات به وي یعنې څومره تفاوت به وي دقل زیات زه فکر کوم څه تفاوت به وي دومره چې دوی ویل د دې نه به زښته زیات دي دا به ولې زیات دي ځکه چې سبای اوله وخت وه خلک نوې د کورونا وتل او بل دا د همدغه روشن کمپنی د حاضری تایم و چې همدغه وخت کې د کارمندان رسیدل دغه ساحه ته او تایم ډیر بد تایم وخت ډیر بد وخت دغه د خاطر زه وایم چې دا به زیات دي صحیح یو خبره مهمه دا ده چې په دې باندې بیا خبرې وکړو چې حکومت تاسو مراجعه کړې که نه د کړې ستاسو غوښتنه څه ده ما مهمه خبره دا ده چې تاسو په دې هوټل باندې سرمایه ګذاري کړې وه بښنه غواړم ستاسو سرمایه ګذاري څومره وله یا څومره حده پورې په دې هوټل باندې اوله چې مونږ دا هوټل افتتاح کړ هماغه وخت کې شل میلیونه ډالره څه کم څه زیات هوټل باندې د مونږ مصرف شو ځکه چې دا هوټل هم ډېر په یو ښه ستاندارد افتتاح کړ اکثر شیان هم ورته د بهر نه ور وغوښته مثلا د دروازې کلکینونه قلف دا شیان ډېر شیان یې مونږ وغوښتل څه هماغسې چې مونږ وایو څه پنځه ستوري باید هماغه فسیلیټي او امکانات د پنځه ستوري معیارونه باید پکې د هغه د خاطره هغه وخت کې مونږ ورباندې تقریبا شل میلیونه ډالر سرمایه ګذاري وکړه دا برید تاسو ته د یو سرمایه ګذار نظر نه څنګه ښکاري څومره به د سرمایه د فرار باعث شي یا څومره به د تجارانو زړونه مات شي اصل خبره خو دا ده چې که وړه بزنسي که غټ بزنسي هر یوه امنیت ضرورت لري او بې امنی انفجار انتها دا خو کار باندې حتمی تاثیر لري او پاتې شوه دا د سرمایه گذاری خبره خود تاثیر پی کوي څوک زړه نه ښه کوي څه بیا دغه حالاتو کې دلته دغه وطن کې سرمایه گذاری وکړي نیوای او راد شي دلته کار وکړي خپل پیسې په مصرف ورسوي څه سبا ته بیا یو ډرس کې ټول شیان یا به ختمي یا به داسې څه یو کال یو نیم کال نور به ورته کینی تر څو چې هغه بیرته په پښو ولاړ سي خود تاثیر لري څومره وخت به ونیسي ستاسو هوټل بیرته رغونه د مونږ هوټل څه برابر څه مونږ کړې تقریبا څلور تر پنځه میاشتو پورې وخت ونیسي څه بیرته په پښو ولاړ سي خو مونږ غواړو څه اول دا یو دوه منزله خپله دفتن فعال کوچ دا ارتباط دمونگا خلق و سرات چه دا باید وسا تلسی دسی نیه چه بالکل قطع سی دا غد خاطر اقوالو چه دا خپل اول منزل او دویم منزل زر تر زر حد سمرج کی تراختر و روستا پوری که خدای و غوخته انشالله با فعال کوچ نو تراختر او روسته پورې خو یو بحث ده چې یو دو منزله به جوړیږي یعنی که تاسو مکمل بیرته یا غادي حالت ترولې وخت به ډیر پیوړي څلور ته پنځه میاشتو حتی شپږ میاشتو پورې وخت اخلي صحیح ده او دغه دانو یو بل تاوان ده تاسو لپاره چې خود دا بل تاوان ده چې د بزنس نه پاتې کیږي وخت ضایع کیږي دا ټول تاوانونه دي نو دا خو د جنگ نتیجه ده چې دا وطن کې سوله نه ده دا د جنگ نتیجه ده مجبوری چه باسونه صحیح حیدری صاحب ستاسو باور دیو سرمایه گذار په توګه باندې څه ده تاسو چې دا هوټل هم دلته جوړوه البته زما تحلیل یا خبره نظر میداده چې تاسو به د امن ساحې لپاره دغه ځای انتخاب کړی اگر چې
ډیر زیق د لارې سره باندې خو تاسو ویل چې دا امن درازه د بوتل جوړ کو کدا غسه امن ساحه ته دومره مواد را نوزي دا تاسو ته پښتنه وړ نه ده یو سرمایه گذار په توګه باندې ولا دا خو هر افغان ته د پښتنه وړ ده یوازې ما ته نه هر یو څه خار کې تاسو وګرځي جماعت ته لاړ سي یا دکان ته جګ سي د هر یو پښتنه همدغه ده څه څنګه د دلته ده نه نسوه خو باید څه امنیتي مسؤولین دغه پښتنې ته ځواب ووایي څه څنګه او داسې په یو امنه ساحه کې څه ښه پې توجه زښته زیاته ده څنګه دوی وشو کولی چې دا د ټانکر دننه سي او خپل ځان ته انفجار ورکړي درته دا باید څه امنیتي زه پوهېږم ادریس صاحب تاسو به ډېرې سیاسي خبرې نه کوئ او نه غواړئ چې ډېرې سیاسي خبرې وکړئ اما د افغانانو حق ده خلک هم باید پوه شي چون تاسو د افغانستان یو سرمایه ګذاري یاست دلته مو سرمایه ګذاري کړې ده تاسو ته ښکاري چې بې له دې نه چې په داخل کې یو څه نه وي داخل کې لاس نه وي امنیتي ضعف موجود نه وي ممکن ده چې دغسې یو څوک دغسې مهمې ساحې ته داخل شي والا اصل خبر خدا ده تر څو ضعف نه وي خو څوک نه غواړي مستقیم څه داخل را دشي دلته خپل ځان ته انفجار ورکړي خو تا باندې یو ضعف نه استفاده کوي د یو کمبود نه استفاده کوي د یو مشکل نه څه پیدا شوی کوم حصه کې د هماغه نه استفاده کوي که نه دوی ته خو څوک په رڼا ورځ اجازه نه ورکوي چې تاسو راشئ دلته خپل ځان ته انفجار ورکړي تا باندې د کمبود نه او د خلا نه او د مشکلاتو نه ګټه اخلي او دغه کار کوي او خدای یو کی چې داسې یو تجربه شوی د مونږ امنیتي ارګانو ته دا انفجار چې پاس له دې نه لږ په زیر سره او په ډېره مشګافانه توګه ځان دغه تیار کړي چې باید امنیت ساتلو کې لږ توجه زیاته شي او که دا توجه ونه شي څومره به د افغانستان په سرمایه ګذاري باندې تاثیر وکړي یاره زه خو وایم چې سرمایه ګذار خو همیشه هماغه خپل سرمایه غواړي چې حفظ شي که یې نه شي پې ګټی کم له کمه د لاسه یې ور نه کړي او که دغسې زه فکر کوم چې زښته خلک چې تر اوسه پورې پاتې دي هغه به هم پخس پاکه کینو ستاسو خپل نظر راته وای استه ستاسو زړه یعنی څومره مات شوی دل دغه سی والا اول وخت کې مونږ دا هوټل جوړول خلکو راته وایلا چې وروره دلته نکی یو د سې د حسره خدا ما غواله مونږ دا خبره نه منله مونږ وایل چې دا مونږ خپل وطن دلته به جوړ کو هم دلته به اوسو اوس هم زوایم دا د ما وطن ده دا د ما ځای ده هم دلته پیدا شوی یم او هم دلته به خښېږم زه هېڅ چېرته هم نه ځمه بیا به که دولت را سره مرسته وکړه کوم ارګان را سره مرسته وکړه ښه که یې ونه که یو ګوشه به یې خو جوړ کړم د خپل په زور هماغه کې به خپل ورځ او شپه تېر کړم او که نه دغه سرمایه ګذاري چې تاسو بهر کې وکړئ شل میلیونه ډالر دا څومره یعنی څومره اسانتیا ده هلته مثلا دبي کې مثلا ترکیه زښته زیاته هر چیرته چې سړی وغواړي په دغه پیسو باندې ډېره ښه ژوند کېږي ډېره ښه ژوند کېږي خو مګر وطن نه دی بیا ژوند دی خو وطن نه دی زموږ اکثریت سرمایه ګذاران افغان سرمایه ګذاران دلته چې سرمایه ګذاري کړې پانګونه یې کړې ده د همدې احساس نه مخمه چې دا مو وطن ده او موږ افغانانو پیسې سرمایه ګذاري وکړو پلان مو و چې بل برانچ هم جوړ کړي پراختیا ورکړي دې او د موږ هرات کې او مزار کې اوله دغه وڅ بل برانچ د کابل ستار جوړ کړو دا جنگونه هم دوم راوکل چې دا غنه اوس تیر شوی اول قدم کې موږ وکړه چې هرات او مزار شریف کې دغه دوه ځای کې کابل ستار برانچ جوړ خوز دا پوست پنج شوه پاتی شوه چه ترچو چه اوزه لکسی بیا با پس تا سره گورو چه چه کوهش دقیقه یعنی اغ منفی خکاره تاثیر ده خکاره منفی تاثیر ده نو کدی روسی بحث بتوگه بند خبری او که تاسو تا حکومت مراجعه کرده ده حکومت در سر خبری کرده یا که مرگان در اغلی ده چه حدی اقل ده نه چه تاسو سمره تاوان کرده و میلیون هم کرده یا تا میلیون هم کرده پختن تا چه یو دادگیره ندار که یو اول ورځم نه پوهېږم کوم تلویزیون وه هغه سره ما همدغه خبرې وکړلې دا د ډاکټر صاحب دواړه ډاکټر صاحبانو کمپاین د همدغه هوټل نه شروع شوه او
وادی دنده هتل نخال کو تور کړی خخ خبري امدا هتل نخال کو تور کړی دیر خي زيري ور کړی او مونږم په باور کولو خو متاسفانه څه تروس مونږ ته څوک نه درغله د مونږه پښتنه هم نه ده کړې او کم له کمه باید یو پښتنه ته راتله خیر دی کومک خو بله خبره ده خپل سیستم غواړي خپل حساب غواړي مونږ هغه نه وایي خو مګر یو پښتنه بغیر یو دوه جریانه د سیاسي جریانونو نه څه راغلی حکومت پورې اړه نه لري هغه حکومت پورې اړه نه لري بیا هم خیر اوسي هغوی راغی او پوښتنه یې وکړه نور حکومت د خوا نه څوک نه ده راغلی یو د مونږ خپله دا د اتاقای تجارت رئیس راغلی و چې هغه هم د خپل ځان د طرفه حکومت د طرفه تر اوسه څوک نه ده راغلی زه مطمئن یم چې تاسو به له دواړو ډاکټر صاحبانو سره شخصي ارتباط هم لرئ شخصي به مونږ سره پیژنئ حداقل ټلیفون هم نه ده شوی حداقل هیڅ پوښتنه نه ده شوی د مونږ هیڅ پوښتنه نه ده شوی د مونږ او بیچارهګان مصروف دي حالات هم داسې دي چې وخت هم نه لري خو خیر د مونږ هم حق و د مونږ هم حق و سیده نو اوس څه غواړی مثلا ستاسو غوښتنه له حکومت نه څه کیدای شي چې څه باید وکړي حکومت والله د مونږ غوښتنه خو دا ده چې دا اول ځل نه و چې کابلستار یا دغه ساحه باندې دا حالت راغی مخکې د دې نه هم راغلی و یو ځل مخکې دوه درې کاله مخکې آشاته یو نیمه کاره ساختمان و چې هلته د انتحاریان دننه شول هغه وخت کې مونږ ته زیان ورسېده هماغه وخت کې مونږ یو نیم میلیون ډالر مصرف کړ د خپل جیب نه مصرف کړ دغه جوړ کړ بیرته مې احیا کړ خو هماغه وخت کې دغه امکانات مونږ سره و دا ځل چې مونږ ګورو مونږ سره د مونږ لاس هم تش دی دغه امکانات هم مونږ سره نشته او که دولت راسره مرسته ونه کړي زه به وایم چې دا به همدغسې پاتې او پاتې کېدو څو ضرر لري یو ضرر دا دی چې یو نیم سل کس چې دلته کار کول یو نیم سل فامیله د دغه جینه حلال عیاشه او عباته کېده بل نقص به یې دا وي چې نوی سرمایه گذار چې راځي څه ګوري څه داسې یو سرمایه ګذاري دلته شوی او د جنگ په اساس باندې دا داسې خراب شوی داسې له منځه تللی هغه بیا زړه نه ښه کوي چې بیرته دلته سرمایه ګذاري وکړي او د مونږ خواهش همدغه ده چې تر کومه څه کیږي ځکه چې دا ځل مونږ سره توان هیڅ نشته تر کومه څه کیږي مونږ سره مرسته وشي که دا د افغانستان دولت کوی شي که بین المللي مؤسساتې کوی شي که هر چه کوی شي چې مونږ بیرته خپله دا بزنس په پښو ودرو او د خلکو دپاره څه د کار ژوند زمینه دلته برابره شوی هغوی هماغه خپل کار کې وش خپل ژوند کې پاتې شي سمه ده یعنی تاسو نو چې څه ګټلي وو هغه خو یو وار یو میلیون لاړل اوس نو د داسې څه نشته چې تاسو بیرته په خپلو شخصي بلکل د مونږ لاس تش دی دا ځل بلکل د مونږ لاس تش دی او که مونږ سره مرسته ونه شي دا به ډېره مشکل وي ډېره مننه کور ودان حیدر یوسف سلامت اوسئ چې بحث کې راسئ قدرمنو لیدونکو ستاسو له ملتیا مننه کوو بحث مو پای ته ورسېده تر بیا مو له عمل شي